او خپل شعرونه به شریکم، خپل نه خو بلکې د خوشحال خټک شعرونه به شریکم چې د ګلونو قدر چاز ده، د ګلونو قدر چاز ده، د بلبل یا د بوراز ده. ته وفا ورځنې غواړې، بې وفا کله وفاز ده. ته خادي کړه غم به زه کړم، ستا خندا زما ژړاز ده. او په جهان کې به یو یو وي چې هنر د کیمیاز ده. خلق دې بد کړي زه به ښه کړم، زه خوشحال یم زما داز ده. دا زمونږ هغه اتل پیروخان نه راوالي، دا خوشحال خان و باچا خان بابا، دا زمونږ په بنیاد کې پراته دي. نو زمونږ داسې کام دی چې دای څوک نشي په بډه کولی. زمونږ داسې میړنی کلتور دی. نو ستاسو وروره ډېره ډېره مننه. د پیر صاحب پیر خو نه دی، سم د مینې بهیر دی او خدای پاک دې تل تر تله ژوندی لري. او د هغه د اباسین د اکیډمۍ ډېره مننه چې موږ یې دلته راوغوښتلو او په دې بختور محفل کې، په دې دروند محفل کې موږ شرکت وکړو. ستاسو ډېره ډېره مننه. خپل شعرونه کله شپه چې د باراني نو درځم به، کله شپه چې د باراني نو درځم به، راغونډ شوي چې یاراني درځم به. او بلیشا او بیټایي دې پکې هم وي، بلیشا او بیټایي دې پکې هم وي چې خوشحالي او رحماني درځم به. بلیشا بیټایي دې پکې هم وي چې خوشحالي او رحماني درځم به. چې په یو پوزي زمونږ سره ناست وي، چې په یو پوزي زمونږ سره ناست وي، شهزادګان که فقیران درځم به. او که په تا کې څه پښتو وي نو راځې به، که په تا کې څه پښتو وي نو راځې به، که په ما کې څه ایماني درځم به. ستا عزیز عمر خوړلی زړه بایللی، ستا عزیز عمر خوړلی زړه بایللی، دا بوډا چې غزل خوان درځم.